وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. در رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارک ذات د دې ټول عالم د انسانانو د پاره د دې ټول عالم د پاره باعث رحمت ګرځولې دی او ویلې شوې دي ورته چې دا رحمت دی د دې ټول عالم د پاره. په دې ځمکه باندې دستورو چې د مور حرمت او تقدس تقریبا ختم، د لور خور تقدس ختم، ډېر لوی او ظالمانه معاشره وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وجود راتل چې دا رحمت للعالمین ورته وي، هغه رحمت وګرځېدو هغه بے کسه خلق، مظلومان خلق چې په هغوی به ظلمونه کېده، رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی له مرتبه ورکړه، هغوی له مقام ورکړه. د دین اندازه وکړي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حساسیت د انسانیت د پاره نه بلکې د هر چا د پاره دومره زیات وو چې اوسې یو کتل چې د خلکو هغه تړلې ده د ښکار په نیت باندې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په نظر پریوتو وو اوسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خبرې شروع کړې چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی می وږی دي، زما په تمه به یو کتا سو ما پرې دی، زب لاړ شمه او زب د خپل بچی ماړه کما واپس براش. چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوسې پرې خو دا بچی ماړه کړه، واپس د وادي مطابق رال، او چې د کم خلکو دا نیولې وا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته درخواست وکړو چې د دې واړه واړه بچی دي او دا تاسو آزاد کړئ چې دا خپل بچو له لاړ شي. د سیرت د تعلیماتو پر اړه کې چې مونږه ونې او بوټي او سبزا دې په دې کروند کې د دې په کرلو کې خپل کردار ادا کو، گلیشیرز ختمیږي لګیا دې او به بنا پېت شي، نو دا غي د بچ کولو نه دام چې دې د سیرت پر اړه کې زمونږ یو اهم فریضه ده چې مونږ په دې باندې عمل وکړو. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ.